نو ګوره د دوه کمپیوټر د پاره فار ایگزامپل مونږ دا یو چې هاو ټو فار ایگزامپل ریلی سیمپل هاو ټو کنیکټ ټو کمپیوټر څنګه کولای شو چې ټو کمپیوټر یا دوه کمپیوټر په خپلو کې وسکو. لومبی دا دی زر درته ګورې زه به سټپ زر وکړم. لومبی به تاسو را پدې ده کې لین کیبل موجود دی شی به موجود دی لین کیبل بل به ستا کمپیوټر کې فار ایگزامپل ان آی سی کارډ به صحیح یعنی دا به څنګه وي دا به فار ایگزامپل اکټیو وي فعاله به وي. او بل دا دی چې مثال ستا په کمپیوټر ته به هر یو کمپیوټر ته به شی سینی آی پی ایڈریس انټرنیټ پروټوکول ایڈریس بس دا سټیکونه به تاسو کاروئ خو بیا کولی شي. لومبی به تاسو داسې کار وکړئ چې دغه دوه کمپیوټرې چې دي یو کمپیوټر دا دی او بل کمپیوټر دا یو دی نو د دې دواړو د دې پورټونو سره به تاسو اټومیټیکلی کوم کیبل وصل کړئ لین کیبل لکه څنګه چې تاسو دا وکتل لین کیبل هم وصل کړئ. د نه بعد وګورئ زه راځمه فار ایگزامپل خپل د کمپیوټر ان آی سی کارډ ګورم آیا صحیح دی او که نه. نو د ان آی سی کارډ د پاره چې تاسو وګورئ ان آی سی کارډ صحیح دی یا نه دی صحیح نو دې دپاره به وګورئ ان آی سی دپاره به رن ته لاړ شئ چرته به لاړ شئ رن ته او رن نه بعد چې دی تاسو به دلته ولیکئ څه سی ایم ڈی او سی ایم ڈی نه بعد به یو آی پی ایڈریس ورته ولیکئ داسې ورته ولیکئ چې پینکړه راته څه 127.0.0.1 چې کله هم انټر واله انټر نه بعد که چرته ستاسو په کمپیوټر کې مثال څه شی راغی ٹی ٹی ایل میسیج راغی نو اٹ مین چې ستاسو د کمپیوټر لین کارډ اکټیو دی سی دی فعال دی کار کا او که ٹی ٹی ایل رانه دی نو دا مسله کار نه کوي. نو زه به راشم دا به لومبی وګورم وینډوز کی پلس آر او سی ایم ڈی او دلته وګورئ سی ایم ڈی راغی دین بعد وګورئ زه لیکم پینګ او 127 فار ایگزامپل .0.0.1 انټر نو وګورئ ما سره څه دی ذکر راغی ٹی ٹی ایل یعنی زما د ٹی ٹی ایل مطلب دی ټایم ٹو لیو دا موږ سره یو میسیج راغی چې دا میسیج راغی اټ مینس چې زمونږ د کمپیوټر لین کارډ سیری بس دا کمپیوټر لین کارډ هم سیری ځکه چې لین کیبل ډایرک واخیسته. اوس دویمه دادا دویم سټیپ کې دا لین کارډ خو موقع ته صحیح ده کیبل هم شته لین کارډ مو موقع ته آی پی ایڈریس اسینډ کوو. آی پی ایڈریس په څنګه اسینډ کوئ لومبی به په دې نیټورک پورشن باندې به رایټ کلیک واخلئ اوپن ته به راشئ چې کلم اوپن ته راغلئ دې نه بعد وګورئ مونږ راځو دې ځنه چینج اډوانس سیټنګ ته به راشئ. د چینج اډوانس سیټنګ نه بعد چې دی بیا به تاسو راشئ څه به واخلئ دلته به واخلئ دا بای ډیفالټ ګوره ټرن آف وي خو زه دلته د کمپیوټر باندې نیټورک استعمالومه نو ما سره ټرن آن دی تاسو به د ټرن آف نه ټرن آن کړئ دا به هم ټرن آن کړئ لاندې به راشئ دلته او دا به هم موږ سره ټرن آف وي نو دا به انیبل فایل شیرنګ ته به چیک ولګوئ او بیا به څه واخلئ سیف چینجز. اوس کمپیوټر ته موږ آی پی ایڈریس ورکوو. آی پی ایڈریس دا د انټرنیټ د کمپیوټر پیژندلو ایڈریس دی چې دا کمپیوټر د دې سره وپیژني دا کمپیوټر د دې سره وپیژني نو څنګه بیا ورکوي هماغه وګوره د اډوانس سیټنګ نه بعد لیکلي پاس موږ سره څه لیکلی دی د اډوانس سیټنګ نه بعد چینج اډاپټر سیټنګ نو وګوره چینج اډاپټر سیټنګ نه بعد موږ کوم یو نیټورک جوړو انټرنیټ لین نیټورک رایټ کلیک پراپرټیز اوس دې کمپیوټر ته به ما آلریډي آی پی ایڈریس ورکړی شی به ورکړی آی پی ایڈریس نو ګوره آی پی ورژن 4 دی پراپرټیز او ګوره ما دې کمپیوټر ته د مخکې نه آی پی ایڈریس ورکړی 10.0.0.1 او دا په خپله راځي که داسې تاسو رانوئ مشکل نشته دا ختم کړئ دې به ځای باندې مثال بیا آی پی ایڈریس ورکړه لکه زه ورکومه دې له مثال څه ورکومه بیا 10.0.0.5 مولا ورکړه صحیح ده 10.0.0.5 لاندې ګوره سبنیټ ماسک په خپله راغی لاندې ورکومه دې ډیفالټ ګیټ وے کې 10.0.0.6 صحیح شو دا د کمپیوټر آی پی ایڈریس شو بیا به څه واخلم دینه بعد اوکے به واخلم او بیا به هم کلوز بس ما د کمپیوټر ته وګوره ډبل کلیک واخله لین ته زما ډیټیل ته راشه آی پی ایڈریس ورکړه شو 10.0.0.5 او د 255.10.0.0.6 آی پی ایڈریس ورکړه شو دا به کلوز کړئ. اوس همدغه سیم طریقه به په دې کمپیوټر کې وکاروئ اسانه دی دې کمپیوټر ته وګورئ د دې کارولو دپاره موږ راځو ګورئ همدې کمپیوټر ته زه کینمه لین کارډ خو لاندې ښکاري تاسو ته کنه رایټ کلیک به واخلئ اوپن نیټورک اینډ شیئرنګ سینټر ته به راشئ ګوره په دې کې به هغه آف یا کمانډ ما خو آنو په دې کې به آف وي چینج ته به راشئ څه لیکلي دي ورته آف ډرن آن آف دی که نه ډرن آن او بیا وګورئ دې نه بعد چې دی دغه لاندې پورشن ته به راشئ ډرن آف پاسورډ ڈرن آف پاسورډ به واخلئ سیف چینجز او دې نه بعد وګورئ زه راځم د چینج اډاپټر سیټنګ ته
هغه ته ما آی پی اډریس څه ورکړو 25.5 اوپن 10.0.0.5 نو زه دې کمپیوټر ته راځم آی پی اډریس او پراپرټیز او یوز دا فالوینګ آی پی اډریس دله بس آی پی اډریس ورکړم بای د ګو کمپیوټر آی پی اډریس یو د بل سره برابر نه دله بس سیکس ورکړم او لاندې به ګورې دله ډیفالټ ګیټ وی به ورکړم 10.0.0.5 بای چې دا هغه لپټاپ او دې لپټاپ ډیفالټ ګیټ وی سره یو شان آی پی اډریس یې بای څنګه یې بدل دی بدل دی نه بعد ګورې سو اوکیا کرم ڈبل کلک صحیح ہے لان دا 5 تے دے یو رقم دے اور پاس اما 5 اور 6 سن دا اگر کمپیوٹر دا اگر ہر یو ہے اور کولے شئی چا ہر یو دلتا ورکا وی 6 دا نیز دیش رو ورکا 50 خو دا اگر لان دی آئی پی ایڈریس بائی چی یو رقم دا ڈیفال گیٹ وی ہا یو رقم دے والی بیا پی کوم اوکے بک رہی اور کلوز بک رہی بس اگر دا میسے جمال را کرو اے دا تفالو دے دی کمپیوٹر سر وصل کئی جو تنجی یس اچ کلا مو گوری یس پر آلتا میسیج را کرشو اوس فراش مو گوری دا میسیج بزا دلتا میس کرم دوارو کنیکٹیویٹی صحیح شو کلش صحیح شو اوس مو گوارو چی دی کمپیوٹر او دی کمپیوٹر تلمانز لینک گو گورو چی آئی صحیح دی او بنا نزه براش مو گوری دی کمپیوٹر تلمانز نیٹورک پورشن کو تاسو پر سکرین بانی خارکی کنی دایو آغا مای دیس پی سی سر او نیٹورک تیوری سیکل بین دی دبل کلک پا دی بانی واخلی کچر د دواړه آیکن راغلي د کمپیوټر او خو نتورک کم سیری وګوري سیری کار درته کنه نو ګور دا ډیسکټاپ 11 دی او دا ډیسکټاپ 9 کیو پی دی یو ډیسکټاپ دا شو یو ډیسکټاپ دا شو دا زما ډیسکټاپ دی او دا د ټیبل کمپیوټر ډیسکټاپ دی او زه غواړم چې هغه کمپیوټر د دې کې دننه د دې ډیسکټاپ راوخلم او دلته راوړم نو ګورې څنګه به راوړې اوس په دې نه بعد چې دی داسې کار وکړي چې سٹارټ ته براش سٹارټ سکرین ته ریموټ په ولیکې آر ای ریموټ چې کله ولیکې ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن یې درکړ چې کله ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن را واخیست دا هغه کمپیوټر چې در نغواړي یا نوم یا آی پی اډریس واغ نوم مونږ نه وکړل نوم یې چرته کار کوي په دې پی سی باندې برایټ کلیک پراپرټیز ته ولاړ شي هلته د کمپیوټر نوم شته ما دې آی پی اډریس معلوم دی 10.0.0.2.6 نو دلته به ورته ولیکم 10.0.0.6 او زه به اوس کنیکټ کړم نو اوس ما نه د هغه کمپیوټر یوزر نیم او پاسورډ غواړي ته باید هغه یوزر نیم او پاسورډ ماته مثال راکړي که داسې فار اگزامپل دې لوډینګ روان دی که دغسې نه کول غواړي دا به زه کینسل کړم اسکیپ سره دا کمپیوټر په دې کې اوس اکسس کوم نو هم دواړه یو شی دی مشکل په دې کې نشته نو مثال هغه ما کینسل کړ اوس ګورې دا زما کمپیوټر په دې کې زه وصل کوم مثال وګورې اوس په دا هر ځای زه کلوز کړم دا به کلوز کړم ونڈوز کی سٹارٹ آر ای این ریموٹ دلتا دے کے مشترے کلک پا واخلی اس پر ریموٹ نہ بات چلے راش آئی پی ایڈریس کے لئے کمپیوٹر نم سب اول اور کے 10.0.0.5 دینا بعد اگر ہموں گا کنیکٹ رکھ لوں مانا یوزر نیم اور پاسورڈ بانے کر رہے تھا یوزر نیم بس اخبر لوار کا مثال کم یوزر نیم اور کے مثال دانش اور پاسورڈ بنجو لوار کم مثال میرا بات دا سی اوکے بیکڑم کمپیوٹر اوپر اب بند شی دا و ڈائریکٹ چالان شی پاسورڈ انٹر اوور اسو مالی میسج را کرو آئے کمپیوٹر سکرین دے کے اکسس کئی وکن جی یس چکلے گورے یس کرما نو آگا کمپیوٹر با گورے ڈائریکٹ بند شی اور دی کمپیوٹر کے باز ماری کمپیوٹر سکرین اگر میٹک پیدا شی مورے سورتا نوڑی مروان دے آگا تا گورے بند بشی